دی او د خبرونه په دې برخه کې په پا ورزشي خبريالانو خبري اترې کوو چې ورزشي خبريالان څوک دي، څنګه کار کوي او د دې موخې او اهداف څه دي. په خبرونه کې لما سره ملما ده ورزشي خبريالانو د فدراسیون رئیس ښاغلی سعید ځلان دی چې دې ته خراغلاس سایم ستړي مشي په خیر. مننه تاسو ته او درنو لیدونکو ته سلامونه او سهار په خیر وایم. خدای دې وکړي چې خوشحاله سهار مو پیل کړی وي. مننه سلامت اوسئ. په خیر راغلی. په سر کې غواړم چې له تاسو وپوښتم چې د دغه فدراسیون چې د افغانستان د ورزشي خبریالانو فدراسیون دی، د دې موخې اهداف او کارونه څه دي؟ د موخو او اهدافو کارونو په هکله را سره وغږېږي، بیا به وروسته نورې پوښتنې. سره له دې چې مخکې په دې باندې غږېدلي وو د نوم نه ښکارېږي چې دا د ورزشي خبریالانو فدراسیون دی، او د هغه خبریالانو لپاره چې هغوی د ورزش په برخه کې کار کوي یا سابقه لري د ورزش په برخه کې، او یا هم غواړي چې نوې دغې برخې ته راشي، موږ د هغوی دپاره کار کوو، د هغوی د روزنې دپاره چې څنګه هغوی په دغه مسلکي ورزشي خبریالي زده کړي او د میدان نه په مسلکي توګه باندې راپورونه برابر کړي. دې ترڅنګ د همدغه خبریال لپاره د راټولېدو د یو واحد مرکز په توګه باندې کار کوو چې دوی یو ځانګړی مرکز ولري، هلته راشي او هغه خپل مشکلات او ستونزې شریکې کړي. د هغوی د حقوقو دپاره کار کوو چې څنګه کولی شو د ورزش خبریالانو حقوق او هغه امتیازات چې هغوی باید ترلاسه کړي هغه ورته ورکړو. او په دې وروستۍ کې تاسو یو سفر هم درلود، د دغه سفر په هکله ووایئ چې دغه سفر چیرته و، د دغه سفر موخه څه وه او څه لاسته راوړنې مو راوړلې؟ ښه، دا ژوند تازه پیښه ده او تازه موږ د دغه سفر نه راګرځېدلي یو. ښه ده چې بحث په همدې باندې وکړو. د دغه سفر موخه دا وه چې د آسیا په کچه باندې د 29 هېوادونو 40 خبریالان په دغه ورکشاپ کې راټول شوي وو، د ټرینرانو په شمول باندې چې دوی د ځوانو ورزشي خبریالانو ته، هغه څوک چې نوي دغه د ورزش خبریالۍ ته مخه کوي، هغوی ته د ورزشي خبریالۍ په اړه باندې کورسونه او ورکشاپونه جوړ کړي. نو له نیکه مرغه افغانستان د لومړي ځل لپاره په دغه ورکشاپ کې ګډونوال وو، او زموږ دوه افغان خبریالان د فدراسیون لخوا معرفي شوي وو. هلته هغوی هلته د 10 ورځو لپاره په چین او هانګ کانګ کې عملي ټرینینګونه وکړل، د ورزش له میدانه یې راپورونه جوړ کړل، او هغه راپورونه بیا وارزول شول چې څومره تغییر چې دوی له ټریننګ مخکې کوم راپورونه جوړول، څومره تغییرات پکې، او هغه چې دوی اوس له ټریننګ او ورکشاپ وروسته یې جوړوي څومره تغییرات پکې راغلي دي. دا زمونږ د ورزشي خبریال لپاره په دې هم یو غټه لاسته راوړنه وه چې موږ په پلان کې لرو دلته په افغانستان کې دغه شان ورکشاپونه جوړ کړو، او هغه تجربې چې ما د یو ټرینر په توګه باندې هلته په چین او هانګ کانګ کې ترلاسه کړلې چې څنګه باید خپلو ځوانو ورزشي خبریالانو ته ټریننګ ورکړو او هغوی دې ته آماده کړو چې ذهنن هغوی په لایف توګه باندې یا په ژوندۍ بڼه باندې د میدان نه مسلکي راپورونه برابر کړي، یوازې هغه ارقام او اعداد ورنه کړي، بلکې یو ژوندۍ راپور خلکو ته هغه اورېدونکو یا لیدونکو ته خپل وړاندې کړي. موږ که راتلونکي کې ورکشاپونه جوړوو دلته، نو زموږ دپاره به ډېرې ښېګڼې ولري. بلې، تاسو چې غواړئ اوس چې د سفر نه راغلي یاست او څومره چې هلته تاسو ته ترینګ درکړل شوی دی او دغه ترینینګ تاسو غواړئ چې نورو ته هم ورسوئ، نو دغه ورکشاپونه چې تاسو جوړوئ، دغه ورکشاپونه به څه ډول ورکشاپونه وي؟ څو ورځېني به وي؟ آیا په یو ورځ کې به دغه ورکشاپ خلاص شي که نه؟ دوام به ومومي څو ورځې؟ مختلفې بڼې لري. تر ډیره موږ کوشش کوو، چون دلته امکانات دومره نشته دی چې موږ د 10 ورځو دپاره یا د یوې اونۍ دپاره د ولایاتو نه خبریالان راوغواړو او هغوی ته موږ دلته ورکشاپونه، څو ورځني ورکشاپونه جوړ کړو. موږ به کوشش کوو چې لنډمهاله ورکشاپونه جوړ کړو، او تر ډیره هڅه به مو دا وي چې ورکشاپونه په ولایاتو کې خبریالانو ته برابر کړو چې هغوی په عمل ته په خپلو ولایتونو کې
لنګدې نه ک دوه ورځې نیوي ک درې ورځې نیوي چې بدون لکه مشکله وي وکولای شي په اسانه توګه باندې هغه ورک شاپونو کې برخه والی. یو بل مهمه خبره چې د فدراسیون لاړه خزه غواړم کوم غدا ده چې مونږ تر ټولو هغه لومړیتوب خپل غړو ته ورکو. ها خبر اعلان چې د فدراسیون غړي دي چون هغه حق له زیات ورکي هغه د فدراسیون هغه اساسنامه قبول کړي ده هغه زموږ سر رسمي غړي دي نو مونږ په هر امتیاز او په هر برخه کې لومړی حق خپل غړو خبر اعلان ته ورکو له هغه وروسته بیا نور خبر اعلان کوو. تر ډیره پورې زموږ په دغه سفر باندې هم دا خبره شوې وي چې نور ډیر ورزشي خبر اعلان نو چې هغه هم باید تللی وي خو مونږ هغه خپلو امکاناتو ته په کتلو سره چې مونږ څومره امکانات لرل یعنی مونږ یوازې دومره امکانات راسره وو چې دوه خبر اعلان مو استولی وی هلته او مونږ سره هم دومره ګنجایش وو او هغه هم خپل غړي خبر اعلان نو تر ډیره پورې مونږ هغه لومړیتوب خپلو غړو خبر اعلان ته ورکوو ځکه هغوی مونږ ته در ټول نه نږدې دي. بلې، او اوس غواړم چې وپوښتم چې په دغه فدراسیون کې چې تاسو یې رئیس یاستئ یا مشر یاستئ څومره ورزشي خبریالان تاسو سره شته دي؟ راځي تاسو سره غواړي چې غړیتوب ترلاسه کړي او تاسو سره کار وکړي؟ د دغه تازه ارقام له مخې چې مونږ تازه د خپلو غړو په اړه باندې ترلاسه کړي دي مونږ په شپږ زونونو کې نوي فدراسیونونه فعال کړل هغوی به هم په دغه نږدې ورځو کې په خیر د هغوی رسمي د فعالیت اعلان به یې وشي. مونږ په هر ولایت کې دوه دوه خبر اعلان لرو یعنی معنا دا چې مونږ اته شپېته خبر اعلان یوازې په ولایتونو کې هغه غړي خبر اعلان لرو او دې تر څنګ بیا هغوی د هغه خپلو ټولنو په اساس باندې چلته په ولایتي کچه باندې هغوی فدراسیونونه لري لس تر دولسو پورې غړي لري نو په مجموع کې که حساب وکړو زموږ غړي تر 150 پورې اوس مهال رسیږي چې نور هم د پراخېدو په حال کې دي. بله، او که اوس هم د دغه فدراسیون ته راتلونکي پروګرامونو په هکله راته وایي چې راتلونکي پروګرامونه د ورکشاپونو تر څنګ چې نور پروګرامونه دي هغه څه دي او څنګه به دغه پلي کیږي؟ راتلونکي زموږ تر ټولو مهم پروګرام چې دی هغه زموږ د خبر اعلانو کانګرس دی چې د ولایتي فدراسیونونو د تکمیلېدو سره به مونږ شاید د روانې میاشتې په پای کې او یا هم د بلې میاشتې په لومړیو کې د ټول افغانستان په کچه د ورزشي خبر اعلانو کانګرس جوړو. دلته به هغوی راځي په فدراسیون کې به هغوی د خپل راتلونکي په اړه باندې پرېکړې کوي انتخابونه به کوي او دا چې هغوی فدراسیون نه څه غواړي څنګه کولای شو چې په ښه توګه باندې پر مخ ولاړ شو دغه فدراسیون څنګه کولای شي چې خدمتګار ثابت شي او ورزشي خبر اعلانو ته ښه خدمت کولای شي. دې تر څنګ د ورزش او د ورزشي خبریالانو د ستونزو په اړه باندې به په دغه کانګرس کې بحثونه کیږي او کوشش کوو چې که امکانات مرابل کړل د دوه ورځو دپاره د ورزشي نندارتون زمینه هم برابره کړو چې هغه مینوال چې د ورزش مینوال دي هغوی په دغه ورزشي نندارتون کې هم ګډون وکړي. دغه نندارتون کې به څه وي چې دی غواړي ګډون وکړي او څنګه پروګرامونه پکې شته دی د پروګرامونو په هکله که ووایي؟ دا خو لا تر اوسه نهایي شوې نه ده زه نه غواړم چې په دې باندې ډېر بحث وکړم خو شون دغه نندارتون د ورزش په اړه دی نو په ده کې به ټول هغه ورزشي لاسته راوړنې د افغانستان د ورزش په اړه باندې د ورزشي خبریالۍ په اړه باندې یا هم د رسنیو هغه فعالیتونه چې د ورزش په برخه کې کړي دي یا د فدراسیون ځینې نوښتونه هغه به پکې نندارې ته وړاندې کړي. بله، لکه څنګه چې په افغانستان کې ځوانان ډېری ځوانان یا لیکوالۍ ته ډېره مخه کړې ده او یا هم شاعرۍ ته ډېره مخه کړې ده. همداسې په دې وروستیو کې هم ځوانان ډېر دې ته لیواله دي چې راشي او د ورزشي خبریالۍ ته راشي او دغه ورزشي خبریالان شي. تاسو د یو مشر په توګه که اوس راته ووایئ چې د ځوانانو لیوالتیا او مینه څومره ده چې راشي دوی ورزشي خبریالان شي؟ دغه اره برخه ځان ته هغه اړتیاوې او ضرورتونه لري. ورزشي خبریالي شون ورزش زموږ د پرمختګ په حال کې دی نو موږ اړتیا لرو چې ډېر ورزشي خبریالان ولرو. اوس مهال زموږ په هر رسنۍ کې یوازې یو خبریال دی چې هغه هم د فوټبال راپور ورکوي هم د والیبال ورکوي که د رګبي لوبه د هغې سیالۍ راپور جوړوي که د اولمپیکي سیالۍ مارشال سپورټس د هغې کوي یعنی هغه په هغه یو ذهن کې
ټول موضوعات ته رسیدګي کوي. په داسې حال کې چې دا د هغه لپاره ډېره سخته ده چې په پوره توګه باندې هرې برخې ته رسیدګي وکړي او د هغې په اړه باندې هغه راپورونه په معیاري او مسلکي توګه باندې جوړ کړي. زموږ کوشش دا دی چې موږ په رسنیو باندې دا وبندو چې د هر ورزش دپاره که نه وي د هغه مهمو ورزشونو دپاره ځانګړي خبریالان ولري، او دا دې ته اړتیا ده چې باید موږ نور خبریالان ولرو، تولید ولرو د خبریالانو چې ورزشي خبریالان مو زیات شي. نو ورزشي خبریالان ته ډېره اړتیا ده او زه وایم چې څومره ډېرېږي زه ورته خوشحاله کېږم. او اوس غواړم چې وپوښتم، لکه څنګه چې تاسو دا څو ورځې کېږي چې له هانګ کانګ نه راغلي یاست، سیالته تللي وي، همداسې نور سفرونه هم په پلان کې شته ده چې باید لاړ شئ که څنګه؟ بله، موږ د آسیا په کچه په روان کال کې 11 نور پروګرامونه لرو چې په دغه ټولو کې به افغانستان برخوال وي، زموږ برخه به کې وي، او زموږ ځوان خبریالان، ورزشي خبریالان، دوی به موږ استو. 15 یوازې موږ ټریننګونه لرو په راتلونکي کال کې د آسیا په کچه باندې، چې دغه 15 ته به زموږ ځوان خبریالان بلته ورځي، هغوی به په دغه ورکشاپونو کې ګډون کوي او بیرته چې هیواد ته راستنېږي دلته به یې نورو ته هم ورزده کوي. دا ټریننګونه چې دی ځي هلته پکې ونډه اخلي په کومو برخو کې وي؟ مثلا دا خو ورزشي خبریالان دي، د ټولو ورزشونو په برخه کې ورته ورکشاپونه جوړوي که څنګه، یا مشخص دي؟ زه به د هانګ کانګ مثال در ترکم. دلته موږ دغه څلوي خبریالانو ته په بېلابېلو برخو کې د راپور جوړونې زمینه برابره کړې وه. لومړی مو دوی ته عملي د ورزشي خبریالۍ په اړه باندې پروګرامونه لرل چې څنګه یو خبریال کولی شي چې ښه ورزشي خبریال شي او ښه راپورونه جوړ کړي. وروسته بیا د بېلابېلو ورزشونو عملا مو هغوی هلته صحنې ته بوتلل، له میدان هغوی راپورونه جوړ کړل، د رګبي سیالۍ ته مو بیوړل، د فوټبال ته، د ګالف سیالۍ ته، همداراز د کیک بوکسینګ سیالۍ ته، او د نورو رزمي سیالیو ته مو دوی بوتلل چې دوی لنډې لنډې صحنې وګوري او د هغې راپورونه جوړ کړي. چون دا 10 ورځې مختلف پروګرامونه وو، نو په هر ورځ باندې مو کوشش وکړو چې دوی ته په یوه ځانګړې برخه کې زمینه برابره کړو چې هم پریزنټیشن نه ورته ولرو، هم هغه تدریسي بحث وي، او هم عملا بیا لاړ شي راپور جوړ کړي. بله، کراته د ښځو خبریالانو په هکله وایي چې په ورزشي خبریالانو کې د ښځو ونډه څومره ده؟ آیا نجونې یا میرمنې زړه ښه کوي چې راشي ورزشي په د ورزش په برخه کې خبریالان شي؟ د نجونو دپاره یوازې په افغانستان کې نه، د ټول نړۍ په سطحه باندې یو ستر چیلنج دی چې ډېرې کمې په ورزشي خبریالۍ کې راڅرګندېږي. علت یې دا دی چې ورزشي خبریالۍ د منډې خبریالۍ ده. باید ته په ډېرو داسې بیړنیو حالاتو کې باید راپورونه جوړ کړي، تر ډېره پورې په دغه خاطر باندې هم ښځینه زړه نه ښه کوي دې ته. خو بیا هم له نیکه مرغه په افغانستان کې موږ دا اوس 4 غړي خبریالان لرو، او یوازې موږ د منشي معاونه ده چې په فدراسیون کې هم ښه رول لري، یعنی هغه جنډر سیستم مو هم مراعات کړی دی. زه ورته راتلونکي هم هیله مند یم چې نور به هم دغه زمینه پراخه شي. خو یو څه مشکلات لا تر اوسه پورې شته دی، ځینې وخت د کورنیو ستونزو له کبله ښځینه خبریالان نشي کولی چې ورزشي خبریالۍ ته مخه کړي. تاسو ته شاید دا بهتره معلومه وي چې یو تلویزیون کې د ویاندۍ په دغه باندې ډېری کورنۍ داسې دي چې هغوی زړه نه ښه کوي خپلې لوڼې پرېږدي د هغه ټولنیزو ستونزو له کبله. نو بیا که ورزشي خبریالۍ ته راځي، هغه باید بیا د یو ورزشکار په توګه باندې هماغه شان ځان برابر کړي چې بیا د ورزش ډګر ته ورځي. هیله ده چې دغه ستونزې راکمې شي او یو وخت موږ تر نیمایي پورې ښځینه خبریالانې ولرو د ورزش. بله، بالکل. دا چې د افغانستان په سطحه باندې 4 مېرمنې د ورزشي خبریالانو تر څنګ کار کوي، دا ډېره کمه ده. او څه فکر کوئ چې په راتلونکي کې به نجونې زړه ښه کړي، یا کورنۍ ذهنونه به تغییر وکړي چې خپل نجونې پرېږدي، د دې اجازه ورته ورکړي چې راشي او د ورزشي خبریالانو تر څنګ دوی هم کار وکړي؟
سخت نه ده او ناممکنه هم نه ده. حالات او دغه مشکلات په کتلو سره په تیرو لس کلونو کې زموږ ټولنې ډیر تغیر کړی دی، او په راتلونکو څو کلونو کې موږ هیله مند یو چې دغه تغیرات دا مثبت تغیرات به نور هم زیات شي، او موږ به د ورزش په برخه کې نه یوازې د ورزش په برخه کې بلکې د ورزش په ډګر کې به موږ ډیر ښځینه لوبغاړي ولرو. د خبریالانو تر څنګ به لوبغاړي هم زموږ ډیر زیات وي او ښې لاسته راوړنې به لري. بله، لکه څنګه چې په دغه برخه کې پرمختګونه روان دي او لا پر مخ باندې روان دي وړاندې ځي، تاسو د ورزشي خبریالانو راتلونکي څومره روښانه وینئ؟ لیوالتیا او علاقه مندی د ورزش لپاره دا زموږ تر ټولو غټه لاسته راوړنه ده. رسنیو او ورزشي خبریالانو په تیرو 14 کلونو کې د افغانانو په زړونو کې ځای پیدا کړی دی. اوس هر څوک د داسې نه دی چې لکه پخوا به چې ورزشي خبرونه د خبري ټولګي په پای کې یوازې 15 دقیقې وو او خلکو به سیاسي خبرونه ولیدل، بیا به یې ورزشي پرېښودل نه بیندل. اوس هغه شان نه ده، او دا زموږ د پاره غټه لاسته راوړنه ده چې په خبري بولټنونو کې زموږ ورزشي خبرونه تر ټولو زیات مینوال لري او زیات لیدونکي لري. بله، او اوس غواړم چې د ستونزو پاکله وپوښتم چې دغه فدراسیون له کومو ستونزو سره مخ دی. آیا ستونزې شته، نشته ده؟ او که ستونزې شته دي، د حل لپاره یې څومره تاسو هلې ځلې کړي؟ ستونزې ډېرې زیاتې دي. موږ په تر اوسه پورې ډېرې نورې داسې مسالې لرو چې هغې ته باید دولت ورته رسیدګي وکړي. زه د نورو په شان په دولت باندې ډېرې نیوکه نه کوم چې دولت موږ ته رسیدګي نه کوي، خو موږ هم خپلې غوښتنې لرو چې لږ تر لږه دولت موږ ته د یو فدراسیون په توګه باندې هغه نظر راته وکړي. دا چې موږ څومره هلې ځلې کوو، شپه ورځ موږ لګیا یو او کوشش کوو چې د افغانستان ورزشي خبریالان په یو ټغر باندې راټول کړو. زموږ د پاره تر ټولو غټ چیلنج امنیت دی چې په ډېرو دغه لرې ولایتونو نه زموږ خبریالان، هغوی لکه د نورو خبریالانو په شان باندې دوی هم نشي کولای چې هغه د راپور له سیمې موږ ته راپورونه راکړي، یا یو په سیمه ییزه کچه باندې یو ټورنمنټ کېږي هغوی ټورنمنټونه جوړ کړي. خو هڅې مو روانې دي. ان شاء الله هیله مند یو چې دولت به هم تر اوسه پورې مثبت ځواب راکړی، له دې وروسته به هم د مثبتو ځوابونو په هیله. بله، او که راته ووایئ چې دغه فدراسیون د چا لخوا تمویلیږي، بودیجه ورته څوک ورکوي؟ آیا کومه بودیجه چې ورته ورکول کیږي دا ورته بسنه کوي که نه؟ نه، بودیجه خو بسنه نه کوي، ځکه موږ غواړو چې ډیر فعالیت وکړو، او د ډیر فعالیت لپاره موږ ډیرې بودیجې ته اړتیا لرو. حالا چې اوس موږ یوازې د خپلو دغه خبریالانو د استول لپاره هم مشکلات لرو، تر ډیره مشکلاتو سره مخ کیږو. زموږ دغه فدراسیون د ورزشي خبریالانو د نړیوال فدراسیون غړی دی چې په 163 هیوادونو کې استازولۍ لري. په نړیواله کچه باندې یو پیژندل شوی فدراسیون دی چې افغانستان هم غړی دی. بله، او که راته ووایئ چې یو ورزشي خبریال باید کومې ځانګړنې ولري، آیا هر څوک کولی شي چې راشي ورزشي خبریال شي که څنګه؟ افغانستان کې کولی شي. ورزشي خبریالي یو جدا خبریالي ده. زه تر ډیره پورې په دې هڅه کې یم چې موږ د فدراسیون لخوا د کابل د ژورنالیزم په پوهنځي کې د ورزشي خبریالۍ یو بحث اضافه کړو چې هلته په ورزشي خبریالۍ باندې باید تدریس وشي. زموږ خبریالان چې کله له ژورنالیزم فارغېږي باید ورزشي خبریالۍ یو برخې په توګه باندې هغوی ولولي او عملا ورباندې کار وکړي. دومره اسانه نه ده که د سیاسي خبریالي وي یا نور خبریالي وي، ټولنیز راپورونه وي، هغه تر ډېره پورې که ته وګورې د یو خبریال لپاره اسان ده، زر یې زده کولی شي. خو ورزشي خبریالي یوازې دا نه ده چې ته هلته راپور ورکړې چې افغانستان نن د کرکټ لوبه وګټله.
ته باید هلته د افغانستان د هر لوبغاړي په هغه کریر باندې د هغه په فعالیت باندې چې هغه څنګه فعالیت کړی دی په هغې باندې بحث وکړي، دا چې هغه څنګه لوبه کړې ده په دې باندې باید بحث وکړي، او دې دپاره مسلکي کس په کار دی چې هغه په هغه ټولو د ورزش په هغه نکاتو باندې وپوهېږي چې بیا ښه راپور جوړ کړي. بله، دا کوم غړي چې په دغه فدراسیون کې اوس شتون لري ورزشي خبریالان دي، دوی هم دغه ځانګړنې لري، دوی هم په دغه برخه کې زده کړه کړې ده که نه؟ زه خپل هم تر اوسه پورې په دغه ټولو معیارونو باندې ځان پوره نه ګڼم، خو موږ فدراسیون موخه همدا ده چې هغه خبریالان چې اوس د ورزش په برخه کار کوي هغوی موږ د مسلکیتوب لوري ته بوزو او لا یې مسلکي کړو. موږ دلته ډېر تکړه خبریالان لرو چې هغوی کلونه کلونه کېږي د ورزش په برخه کار کوي او په دغه ټولو معیارونو باندې پوره دي، هغوی زموږ د فدراسیون غړي دي، او موږ کوشش کوو چې هغه نوي خبریالان چې موږ سره یو ځای کېږي یا موږ ورته روزنیز پروګرامونه لرو هغوی هم همدغې کچې ته ورسوو. ها، یعنی هر څوک اوس کولی شي چې راشي دغه فدراسیون غړیتوب ترلاسه کړي. بالکل. او په آخر کې که تاسو خپل پیغام قدرمنو لیدونکو ته اوروئ. زما پیغام دا دی چې موږ تحصیل ته ضرورت لرو. زه چې کله بهر ځم او هلته د هغوی خلکو ژوند ګورم، بیرته چې دلته راځم مایوسه کېږم دغه خپل حالت نه. موږ تر اوسه پورې کوشش کوو چې د یو بل پښې ووهو، یو بل مات کړو، کله مو هم داسې نه دي کړي چې یو بل ته تکیه ورکړو، یو بل پورته کړو، د یو مشکل نه لاسنیوی یې وکړو چې هغه د هغه مشکل نه وباسو. راځئ یو څو کاله دا هم تجربه کړو چې یو بل ته لاس ورکړو، یو بل له مشکله وباسو، نه دا چې هغه ته کنده وباسو او هغه پکې وروغورځوو. په دې کې خو مو ګټه ونه کړله چې یو بل غورځوو. حالت مو کم ځای ته رسېدلی دی، هغه هېوادونه چې زموږ سره یو ورځ آزاد شوي دي هغوی په کوم ځای کې دي، هغه هېوادونه چې 40 کاله عمر لري هغوی کوم ځای کې دي، موږ په کوم ځای کې یو. تر اوسه راځئ دا هم تجربه کړو چې یو بل ته لاس ورکړو، په ګډه باندې مخکې لاړ شو چې څه کېږي. بله، ډېره زیاته مننه د ورشي خبریالانو د فدراسیون مشر ښاغلی سیار ځلان، ستاسو نه ډېره زیاته مننه. مننه، خوشحاله اوسئ. قدرمن لیدونکو، له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه له موږ سره مالیه اوس هم یوه لنډه دمه اخلو، بیا هم له موږ سره پاتې شئ.